Excellent, excellent start for Fazal. That came back. And Afghanistan have started. Knocked it out of the ground. Superb sight for any fast bowler. Fazal looked like one of those future stars in the making here. Fazal Haq Farooqi am de Afghanistan de military team lobghaadi par ikhtiya ham military team taratlal de ari lobghaadi yow lo yarman yuz ze dir ziat khushalam che pulumri zal de Afghanistan de test namaindagi kawo awal saru ki de walayati trial lagay de under 17 age ki ma imtihan war kawo khushbakhtana ze paghi kamyab sum age na rust under 19 no das silsila ze raglam domestic lob da domestic lob na hal ta ma performance kawo ecb na dir ziat manana kum che ma ta chance rak inshallah ma kho pura pura khpal amadagi ni wal practice me kada ان شاء الله پزان پوره اعتماد لرم چې زوب دې ټیسټ لوب کې پرفارمنس کوم ان شاء الله ټیسټ کرکټ دی او سری لوب دا او ز په خپل ان سوینګ اوټ سنگ ډیر زیات اعتمادي مو په خپل پیس ان شاء الله زو افغانستان ته خیل استر وړن راوړم ان شاء الله بالکل ولې نه زار څوک چې په خپل ځان باور ولري او خه هارد ور وکي ان شاء الله لره نه چې افغانستان ملي ټیم تراسي دا فکر خو لمړی کې چاتم د سی معلومونه چې زب یو وخت کې د افغانستان لمیدل خو غي من شوق ډیر شوق لوج نه من خپل تمرین کو چې کله زانډر 19 تر راغلم نو بیا په ځان باور پیدا چې زب ان شاء الله یو وخت د افغانستان د ملي ټیم نمائندګي کوم رښتیا هم چاري وي ونت دي اری چې تزي انسان ته یو خاص تجربه وي خو کله چې زه آی پی ایل ته لاړم الته د دنیا غ بهترین لوبغاړي واغه سره زپا سمومات دي ډیر زیات تجربه راغلی الته محمد شامی او کریس جوردن دین ما پښتنه کوي خپل ځان باره کې بالینګ باره کې واغه هم زه ډیر حد ته تشویق کړی چې ته کوي ان شاء الله ته یو وخت افغانستان لپاره لوبېږي ځخه پرفارمنس خه خاطره مې دا چې کله زانډر 16 کیلو بيدم خو کې میجونه وو مونږ سره یو فاس بالر یو تا غزو ما هغه بل ټیم به مونږ نه پښتنه کوي تاسو څو فاس بالر مونږ ورته یو دا بس خندلې مونږ بره بیا چې کله میج را غلطه اته ور ما کړیو اته لو بغاړي مې وډ کړو هټریک مې کړو او دا تر ټول نه مات ډیر ښه خاطره و دی انډر 19 لوبي مال پر غټ تجربه دا و چې مات کیس کلم دی ملي ټیم په د نور ملکو خلاف لوبي نه وکړي چې کله انډر 19 ته لاړم هغه دی یو خلاف یو بل ملک خلاف چې لوبیدم دا یو ځان دی پرېشر لري کله زه یو اول دولو به مې وکړه غو نه بعد ډیر په ځان باورې سم او ایس پرېشر نه مور مور او پلار باندې پرې خو ما شرور مې نه پرې خو دا هغه کرکټ نه ډیر بد نه اما ما شرور مې د وس خپل بچان ته بیٹو بال لاوړي سه بچان کرکټ کوي ان شاء الله تعالی ز په خپل ځان خپ پوره اعتمادي ما چې زه به خپل پرفارمنس کوټول هوادوال تبدا وایم چې ځوانان کولای شي خپل پرفارمنس وکړي